السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو او مسافر ورونو دلشاد خاکسار یو ځلی بیا تاسو ته د اورمر نیوز دی طرف نه او د میرا کچوړی دی طرف نه کوم لار کې چې زه ولاړې ما میرا کچوړی ته دا داسې دغه ستر نیر چې ورته وای اغه ته او بیا تر نه فارم ته د غلار تری د مرزا کلی روډ سره تو شوې دا ور سره چې کوم بے مخ کې لار راضی مین لار چې کوم راضی نو اغا دی ارباب امیر بنگلی ته تو شوې دا خودل تک راغلی وو چې صدای تیر شوې په دغه میرا کچوړی کې چې کم دی دی میرا کچوړی دا خلک چې کم دی تر نن وخت پورې د مسایلو شکار دی کم مسایل دی هغه به دوی مونږ ته پخپله ووایي ځکه چې که زه سویم نو بیا خو ما باندې تنقید کیږي چې یاره تاسو خلکو پسې خبرې کوئ نو دا کم د دې ځای خلک چې دی د دوی رایې اخلو. السلام علیکم. السلام علیکم. نوم دې څه دی؟ سبزلی. سبزلی خان دا راته ووایا تا ته دا معلومات شته دی چې ارباب ظاهر مرحوم چې کوم دی الله دې بخنه نصیب کړي هغه څومره څو کره تې هغه د دې علاقې امینې پاتې شوي او یا ډېر وخت پاتې شوی لږ نه څو کله ودرېدلې پاتې شوی لږ بس پیل شوی خو نه یار بس پیل شوی نه پیل شوی نه نه اوس که ارباب امیر صاحب راغلی دی نو هغې سره هم دې خلکو ووټ ورکړی دی اتفاق اتحاد یې ورسره مضبوط کړی ورکړی بچی بالکل ورکړی ته به ایمانداری ورکړی دا خلک د ګیس نه ولې محرومه دي دلته کې ګیس ولې نشته موږ هم دا یو کنه چې پیپی وغورځولی او ګیس پته نه لګي ګیس صحیح شوی ولې ولې نه لګي هو کنه پیپی وغورځولی ګیس نه لګي وجه یې څه کې دي موږ هم دا یو چې اوسه وایې چې ولې نه لګي هو کنه پیپی راته وغورځوله نور غم نشته چې څه کېږي څه نه کېږي لیاقت ناظم کور کم زیده اجرا مخامخ ده دی سر تاسو چرته خبره په دیړه کړی ما غریب بسو هغه وس کار نه نو هغه وس کین دا د چا د وس کار دی چا دا د ارباب سره وس کار دی بچ ارباب سه به ولې نه کوي اوس موږ پته شي ولې نه کوي تای لمو سمزه دي ولې نه کوي پس وجه دا بند شوی تاسو مونږ ته د پروګرام د مخ کې یو وجه بیان کړ چې خوشدل خان او بیا دا دغه سیس وجه و نو تاسو علاقه درو پته شته خو دا موږ یې په پیو ورته ولې نه لګي او کنه که وس پیو ورته نه لګي پیو نور څه نشته نو بګه واښته نو بګه څه نه دی مطلب څه دی. السلام علیکم. نوم دې څه دی؟ واحد شاه. واحد شاه تاسو ته د دې ګیس ضرورت شته که نشته؟ ګیس ضرورت شته چې چا نه ورونه بس ګیسونه په پونی شو ګیس پکې نشته نو بس تاسو ته خو نه ګیس ته نه میټر شته دی نو دا څنګه نشه نو خو شاخه رکس تمری هر باب سم نه بس داخلي نو داخلي کړو ګیس پته نه لګي بس یسه غونډې کړې بس خلونه چا غونډې کړې د نازمانو غونډې کړې ګره دي مطلب چې چا ټکا هغه سره مونږ هو بس یو کس را غونډې کې پیسې سلو سلو سو په تاسو د دې مسلې حل ولې نه راوباسي چې را دلته کې مونږ ته ګیس نشته دی او تاسو سره په خوا کې دا ځان حل نشي لږ مونږ به سره بس مونږ ټول افزای خلک دي مر ارباب غلامان دي جوړه دا کې ودا خلک چې هغه نه کې مونږ به سوق اوډ به به مور کوي مونږ هوټ نه ما پاک ما له اوډ ورکړنه نه په سپور چاله سینې ورکوم اوډ چاله زما مسله نه کې نو سپه کوم پورته مسله دي نه لکې ګره نو یو مسله نه لکې نو مله سوق ګیس په پونه لګري پیسې غونډې کړې ګیس نه لګي میټر دا غشان دی بس نو سی بل په سره شي نو سره سره شلو ټور کی زه په دې نه شو ملګر سګیله مو په دې ځل کې راځي چې دا تاسو دی اربا په مېر ام سایا یي ټیک شو تاسو سګیله په دې ځل کې راځي چې دا سړی مونږ ته ولې د انسانيت په نظر نه ګوري دا ګیله نه زه خو غنه ګیله نشته مخ خپل ځان نه ګیله ده مخ خپل مونونو خراب کړو مخ خو دا غنه ګیله نشته هغه نه خپل اجد نشي پورا کول خپل ځان مو بس غنه سجاجت پورا کړو ارباب امیر صاحب خپل جد ځان له پخپل نشي پوره کولې نو مونږ به څه ګیلې وکړو دا د عوام رایه ده تاسو مونږ سره اوسې کم لوی د کچوړی کم لوی نیر چي دي اغې له ورزو دي اغې رایه هم اخلو کتونکو د کچوړی لوی نیر چې کم دی دلته راغلی وو مرزا کلی چې کم کسانو اغې سره مونږ خبره ترو کې دلته کې هم د دې کسانو رایه اخلو چې د دې رایه صدا کاکا سلام علیکم وعلیکم سلام په خیر نوم دې څه دی عمر خان عمر خان عمر خان کا کم ددیزی ام ددیزی ما خدار ته وای دا ارباب سی بو سوزل امینه پات شوی په دې زی باندې دا معلومات در تشته یرا شوی دې ډیر مو دې شوی دې نو دا تاسو سره مخه ما لیکلی نه دي ځان سره خو
یعنی پیل شوی نه دی پدی زبان دی شوی نه دی پیل شوی نه دی اوس شکما اربا په میرا یوب دی امینه جوړ شوی دی تې سره تاسو سپورټ کړه وټ مور کړه وټ کوم غ ور کړه دی ولی مونږ خو صحیح وټ ور کړه دی او واو دل تکي دا میرا کچوړی چې کما دا د دې ګیس نه ولی محروم ده د خلکو دی کورونو ته دا ګیس ولی نشته دا بس ځان د ځانی دا سره وې یم ځما چټی لګی دی یستم نشی کولی واس چټی ځان غټو کشمیری نو مطلب دا دی دا ګیس دې دونه مو د وښو او دی وسه پوري څه غم نه وکړي څه دغه نه وکړي نه پسې ټوک وراله لګی دی جمعتونو کې شیشې لګی دی منګه ته ټیټ دغه نشته دی ټول ملک کې زمنګا ملک کې چولای پاتې علاقه دا وړي چې ته دې باندې غور نشته دا تاسو چې دا کوم زمکه کې دا خلک پراتی دي دا ټول د ارباب زمکه ټول د ارباب زمکه ټول د ارباب زمکه دا هغه ورپولې سړک را دی خو ټول د ارباب زمکه دا تر زندې پوری او د زندې پوری دا په چالي دي او پوله پوری دا د دې زمدار څوک دی لکه د دې خلکو خامخه په دې ځل کې خو به خامخه ګیله راځي کنه ته زمدار څوک دی لکه ته او د ارباب ته دی امیر خان دی دا دینو او دی کای هم دی کای او کنی کای هم دی نه کای نو دی ولی نه کای لکه دا سوال بس خو وس خپای کی خدای چې په دې باندې د دې سره یاد اخو بل دې کی کای خو زمنګ علاقه کې نه کای کاکا ته سوي مخکې هم دا دا تا نه مخکې هم دا خبره کړې چې کیسه را اوسې دا کلم کړی په سیرا نه غشته او کیسونه مونږ ته نه لګي که دا وټ خبره خور خو به دا غې نه مونږه باب چې بل ورکو بل چاله نه ورکو نه بل علاقه له کوم څه مونږه علاقه سره لري مونږ دا مل ته پختورې چې بل دی ورکو دلې ولې نه ورکو او کې شی ولا اوس یې ولګي نه مونږ ته کورنو کې نو تاسو غو خپل پختو کوي کنه تاسو غو مشران خلګي په دغه خبرو باندې پويږي ټیک شو لکنه په انکو څنګه ارڅ چې دې مونږ ته وای خو مونږ ووت ورکو ولی چې زمګه د علاقه خان دې چې دا بل دې کې دې پاتې راشي نو مونږه پاتې راړو مونږه دې دې وځور کو چې زم خان پاتې رانی شي چې دې پاش په ټول دغه باندې دې وځنه مونږ او په دې خان کې چې دې دې او لس دې پاره سه احساس نشته دې بیا مو سګلې پزله کې راځي بس بیا به دې پاتې او مونږ به پاتې یو بیا به دې پاتې او مونږ به پاتې یو مطلب دا دی چې دد مونږه دمنه دغه کو چې را دې پاتې رانی شي چې دې وټ وګټي چې زمونږه علاقه په دغه شي دې په مونږ خکاري مونږ په دغه خکارو چې نه نه کوي بس دیم پاتې شو مونږ هم پاتې سم میسج ورکول غواړي زمونږ د پروګرام غې ته رسی اغه ویني تاسو ورته سره ریکوست کوي د کیمرې په سترګه باندې چې د خلکو ته دي د سہولت چې کم دی د دې کورونو ته میسر شي نو مونږ بس د خبر کو نور میسج په ورکو بس دا میسج چې څه ده هغه د ته خپل معلوم دی چې ته دي دغه ته خپل معلوم دی دا څه نه چې د نه یی دی ای نظر نه لګي ار څه یی نه خو چې کوي چې نه کوي نو ورنی کوي مینوال دې مونږ سره اوسي دلته کې ام د دې ځای بل یو مشر دی اغې له وجرې له ورزو دی اغې نه هم را یا خو دې کې السلام علیکم وعلیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نوم دې صدر ورور زما نوم دې صدر نور زمین خان صدر نور زمین خان او دا صدر نوم څنګه نور زمین سره تړلې ده د دې تعارف سره د دې تعارف دال چې ز پیپل پارټي سره دا غې ما ملوس ما تعلق دی ور سره زما او زه د پیپل پارټي نه را روانم په صدارت کې او د دې زما تقریبا 25 سالو شو زه په دې صدارت کې را روانم د 1988 نه دا را روانم د ټاون پونم صدر پاتې شم یو کال او د یونین کونسل مې رکی چوڑی چې کم دینو زما 24 سالو شو زه په صدارت کې را روانم خجی چې 24 سال ستادل ته کیو شو د دې سلو د دې علاقې ته خو مې رکی چوڑی و زما د کلی ګړی ابراهیم خان نامه ده ګړی ابراهیم خان نامه ده اته ته خو به په دې 24 سال صدارت کې دا هم پته وی چې دا ارباب سی عبد الله بخیر ارباب محمد ظاهر خان د سوزلې مینه پاتې شوی دا ارباب سی خو تقریبا 3 ځلې پاتې شو او به ارباب امیر چې کم دینو دا 2 ځلې پاتې شو چې 3 ځلې غ پاتې شو او 2 ځل دا پاتې شوې دي میرا کچوړی چې کم دی د دې مسایلو شکار ولیدا دا شکار دا سیدا چې زبتا تخپل دا خبره وکما چې زموږ د علاقې ته چایس نظر نه کړي وخت د سره د سناټه سي ناراضه دې ټیمه پور زموږ علاقې له چا کار نه کړي او بلکې کتا سی وی نو زه لکه ته چې چا لکه مطلب تا سوال واچو نو زه لکه خپل علاقہ خپی جنم شکر زه ډیر خلکو سره ناس پاسه ما زه در تر صدر وزیر اعظم پور زه په میټینګونو کې ناس تیمه سیاسي میټینګونو کې ما ور سره کانفرنس کړی دي
خو لکه دار چې زما علاقې نه چې کم کس دی زموږ د پیپلز پارټي مینې په چرته نه دی پاس شوی. کچری پاس شوی نن به د ټولو خلکو زه یو غریب سړی یم، زما ګریوان ته بیلاس اچولی وی چې تا له موږ ووټ درکړی پیپلز پارټۍ له، او اوس موږ له دا کار وکړه. واحد پیپلز پارټي ده چې ته یو ګورنر ته هم لاس اچولی شي ګریوان ته چې بهی ما له دا کار وکړه. خو زمونږ بدقسمتۍ داره چې زمونږ اوسه پورې د پیپلز پارټي کس نه دی پاس شوی. دې نه مخکې مطلب دا چې سردار علي خان په 1988 کې پاس شوی و، موږ ورسره منډې ترړې والې وې، هغې نه دوی خو بیا زمونږ پیپلز پارټي کس پاس نه شو، بلکې اعظم آفریدی هم پاس شوی و، نه و پاس شوی. هغه ولې دلته کې 1900 وټې اغوستی و او ډېر ښه وټې اغوستی، خو بیا هم پیل شوی. کچوړی چې کوم د نیر نه پورې غاړه کم روډ دی، په دې غاړه چې ته کم روډ دی، دا ټول کندې کپرې پروت دی. دلته کې په دې سیز باندې چې دا کومه مل درآمد نه کیږي، ګیس دلته کې تیر دی، دې کورونه چې کوم دي د دې ځای دا ولس چې کوم دی دا د دغه سهولیت نه محرومه دی. زمدار څوک دی؟ زمدار راته په ګوتې کړه. د دې ذمواران چې کوم دي نو دا زموږ ایمین پی او بیا نازمان صاحبان دي، ولې چې دا خپل علاقې دي، نه ورته ګی شته، نه ورته سړک شته، هېڅ کار کارونه نشته دی، هېڅ داسې ایم پی اے. ایم پی اے څوک دی؟ ایم پی اے چې کم دی نو اشتیا کور مړ دی. او ایم این اے څوک دی؟ هر باپا میرا. دا خلک زمدار دي؟ نه، دا خلک او دوی ایم این اے ایم پی اے زمدار دي، کنه نوکری نشته دی. خاص کر مال دې نوکری نه راکې زما کې چوړی لا، موږ ته په دې ګیله من یو، ولې چې نورو نورو خلکو له نوکری نه کې موږ له نوکری نه را نکړي. په میرا کې چوړی کې ټول غریبانان خلک او ښه تعلیم یافته خلک پکې اوسیږي، خو موږ له نوکری نه را نکړلې. ښه دا راته ووایه، الله تعالی خو وایي چې کوم قوم خپل حالت په خپله نه بدلوي، دغه قوم حالات زه هېڅکله نه شم بدلولی. دا قوم د ولس ته چې دا معلومه خبره ده چې په دې ځای باندې د ارباپانو بادشاهت اوچلیدو تقریبا 25 کاله، هغه چې کوم دی دا خلک چې کوم دی دا د دې سیز اهل نه دی، د ولس او دا قوم سوچ ولې نه بدلی، خپل ځان ولې نه بدلی. اصل وجه دا ده چې دلته کې تا ته ښه پته ده، دنیا ته پته چې زمونږ دا نظام داسې دی چې دا د پخوانه ګډوډ را روان دی. دا نظام د هغه وخت نه را روان دی، د پخوانه د غلام او د دغه په را روان دی. مطلب دا دی دې د وجه، خو انشاءالله تعالی زما دا یقین دی چې اندې د پاره به مطلب دا چې دا خلک به بدلیږي. دا انشاءالله زه تا سره دا ویم چې زما د کلي علاقې د کچوړي خلک به نن نه پس بدلیږي. دا مې تا ته ویل، او دې نه پس چې کله الیکشن وي او زه به تا ته ویم چې راشه اوس زهر آباد دغه ته راشه چې دې وټ کمو خلکو له ورکړلو، چې کوم ذموار خلک دي انشاءالله تعالی دوی به هغې له ورکوي. کوم چې موږ له کار کوي، کوم نظر کوي، ولې چې موږ سره ښه ښه خلک شته دی. خو لکه تا ته زه دا ویم چې دا د دې یو ماحول داسې دی چې دا اکثر له مطلب دی خپلو مشرانو لوټ ورکوي، که مشران کار کوي او که نه کوي. موږ سره ښه کسان شته دی، لکه زه به تا ته ویم په دې لالا کلي کې بابو شریف نامې ده، ښه تکړه سړی دی، ما سره ډېرې منډې ترړې والي چې څه کار راغلی ما پرې کړی دی او راله کړی دی. خو لکه دار چې اوس هغه خو پیل دی، نو نوکری نو خو نشي کولی، او زه خاص کر جګړه په نوکری نه کوم چې زما علاقې له د نوکری ضرورت دی. دا څنګه چې ما د 150 روپو والا مایک راغشته دی، د چا د خولې خبره ده، که دک کسی چا سره پیسې نی نو هغه پیسې به زه د 150 روپو په ځای باندې هغه له 500 1000 روپۍ ورله دلشاد خاکسار د خپل جیبه ورکي. خو فقط هغې ته زه دا یو ریکویسټ کوم د دې صدر صاحب نه چې ما د کوم خبرې د ده د خولې نه راوکي او ده په خپله خوله باندې وکړي، همدکه خبرې همدکه مشن زما هم دی، خو فقط صرف دومره ده چې ما باندې تنقید کولو والا هغه ته زه دا ویمه چې دک کسې مایکونه دک کسې موبایلونه او کیمرې تاسو هم روالی، زما ورمړ بالا کلی ته راشئ، ما ته زما مسایل په ګوته کوي، زه به د هغې احسانمند یم. زه هغې پسې هغې باندې زه تنقید نه کوم، هغې پسې زه خبرې نه کوم. ټیک شوله، باقي مایک چې کوم دی دا زه د هر چا خولې ته نه نیسم، که زه د ایم این اے ایم پی اے یو چاپلوس لزمه او هغه ته زه مایک خولې ته نیسم. حقیقت چې کوم دی، حقیقت دا دی چې زه د عوامو نه تپوس وکم، عوام مال خپل رایه راکړي، دا حقیقت دی. د ایم پی اے ایم این اے چاپلوس چې کومه خبره ماته کوي، هغه به ماته سیوای د ایم این اے د ایم پی اے د ډسټرکټ ناظم د ټاون ناظم د هغه د صفت نه بغیر چې کوم دی هغه ماته بل خبره کولې ځکه نشي چې هلته هغه ته پکې نقصان دی. خو مینوال دې مونږه سره اوسي، بل یو مشر دلته کې هغه له ورزو هغه سره هم خبرې ترې.
والو بل یو ملګری مونږ سره په میرا کچوړی کې کچوړی نیر چې کم دی اغه سره ولار دی اغه نه هم ته پوس کو خو ډومبه را تداوی چې ګورې زه دی پی ټی ای سپورټر يم نو دی پی ټی ای سپورټر چې کم دی دام خه خبر دی چې اغه هم مونږ سره د خپل رائے اظهارو کې چې په مونږ باندې دا تنقید نکي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مننه چې تاسو مونږ لا دلته رالې او مونږ لا ټیم راکړ. خپل نوم را تو خیر زما زی رحمان نوم دی. حاجی زی رحمان تاسو سره کوم اوهده شته؟ فلال خو ما سره اوهده نشته دی او زه لکه سابقه چې دی نو یوت صدر پاتې شوی یم د میرکی چوڑی یونین کونسل حاجی پی ٹی آئی حاجی. دا تقریبا زما چې کوم ذهن دی کنه نو 15 کاله مینې پاتې شوی و په دې کې تاسو وفاقي وزارت میلاو شوی وي حاجی. او ارباب صاحب چې په دې حلقي باندې ولاړ دی یا په دغه میرکی چوڑی باندې سپورټ ورسره شوی دی؟ یاره سپورٹ خو ځکه چې دا 15 کاله مینې پاتې شوی نو بغیر سپورٹ خو نه دی پاتې شوی کنه خلک ورکړی دی. دا راته ووایه میرا کچوڑی چې کومه ده په دې لار باندې چې راځي نو هغه د میرزا کلي د سټاپ نه په دې مخته لکه پیپ خوشته دی خو د عوام چې کوم دی د ولس چې کوم دی دا د ګیس د سهولیاتو نه ولې محروم دی او دا احساس په چا کې ولې نه رابیدارېږي؟ یاره جی زه به تاسو ته یو خبره وکړمه کنه چې لکه تریخ حقیقت په زدې ته ویما چې مونږه اس ټیم مونږه یو مشوره وکړه زمونږه د صوبت غړې میرالم غړې والے کسانو او دی ټولو خپلو کې پیسې را دغه کړي کنه واغه ټیم ارباب دی الله وبخي او وسو فات شوی دی ارباب ظاهر صاحب اغا وفاقي وزارت مغه سره صرف امینې نو او اغا مونږه لکه یو کس سره خبرو وکړو په پیسو باندې چې را دګیس دی مونږ ته دلته ولګي اغه مونږ ته ویو بشي بیا مونږه تقریبا چې په لکونو روپۍ راټولې کې او هغه مینه وغله په کارو چې یاره هغه مطلب کاغه یو قسم لا هغه کار کول مطلب قانون مطابق نه وی کنه هغه و سپورټ کړي ولټا هغه کسان را وستل هغه پی پی چې دی هغه لکه په وی وی چې یاره دا غیر قانوني دی دا لري کوي کنه نو لکه تاله چې یو کس سپورټو کی ته په کلی طرف کې کنه دا خو لکه اوس نن سبا خلک کوئی جیره اشتیا کورمل دی پلان کې دی کار نه دی کړي نو زه به خپل کلی خلکو ته ویم چې تاسو له بل چا کار کړي او خو وي ځه یو کس وای کنه چې یار اشتیا کورمل ته کنزل کوي یو پی ټی آی ته کنزل کوي چې دی مونږ له کار نه دی کړي اغه ته ګوته چې نسی پیل خپل سوچو کچې ستا په حکومت کې دلته کم کار شوی دی اغه و خو وا مونږه مطلب دا نه دی چې کینی مونږه یا اشتیا کورمل رونی سو یار باپ امیر رونی سو یا خوشدل خان رونی سو یا بل ټیک شو لکنه کچری داسې سوچ خاوندان مخ کې وي کده داسې سوچ خاوندان مخ کې وینو اغه به مخ کې دا قدم اوچت کړو اغه به د دې قوم دی ولس پسې ګرځیدلی او د دې تپوس به کړو خو زه د تا د سوال د جواب په حق کې زتان دغه سوال کومه چې دا شعور په دغه مخ کې نو مشرانو کې ولې نه بیداری دو او په دې وسنو کې ولې نه بیداریږي وس خو زه چلو ټیک د کنه وس پکې ولې نه بیداریږي وس ولې کار نه کی یاره چې زه وته یو خبره وکم لکه په دې مې راکې چوڑی کې وسم د څه خلک شته کنه چې دا اربابان که په ناحقه مې دي ته ودرېږي لکه کدی په ناحقه مې زه به ته یو خبره وکړم د پاټۍ نه به یو سیټ ته شو کنه مسلمانۍ ده زه به ته په کلمه ادوار وکړه زه به ته حقیقت وایم کنه چې لکه صحیح ده مونږ به اشتیا کورمل نم ګیله وکړو دغه نه به موږ خو زه خو درته دا ویم چې زمونږ چې د کچوړۍ 15 کاله هغه مینې پاتې شوي 15 کاله نه 15 پیرې کنه او وفاقي وزارت یې مې هغه دومره کار نه دی کړی څومره چې دا روډ دی کنه ترناوه پورې دا تلی دی دا اشتیا کورمل کو دا ډبل روډ ټیک دی اور مړو لیا کړی زمونږ هم پې فایده شته ده کنه دا ګیس پې پونه کله لړه شوي کنه نو لکه دا خو مطلب زه به درته ویم چې زمونږ چې خپل کس نه دی کړی نو پردونه ولې ګیله وکړو او نن سبا خلک دا یو خبره بوله کوم خلک پدې وای یاره دا مړی ژوندې له ناراضي او دا دې له ناراضي یاره ته چې سټې موټ ورکه کنه نو هغه ټیم ورته ویو چې یاره وډ در کومه خو کار دنه نه غواړم ستا دیدن مې ارمان دې ماته وکینې دلته په ورمړو کې یا په کی چاوړی کې یا سوګه چې دار زه کسي ستا دیدن وګه مطالبه زه درځه مطالبه مثال ستا دیدن با کومه مال به مړی ژوندې له راضي او کار دنه نه غواړم بس بیا سیدې یبو ته ناس یبم خوشالي چروره صرف مړی ژوندې دې دا به کو نور زبا نه کو غسه خبره ام د ارباب سه په حق کې کوچ لکه تاسو کوم خبره وکړه دی هغه مطابق دا قوم چې کم دی او د ولس چې کم دی دی بیا ولې داسې شو د ګان شي کمکل شي دوکشي یو زل نه دو زل نه درې زل نه سلور زل نه بار بار بیا دی ولې دی کې د احساس ولې نه ربه دی یاره ان شاء الله مخکې لکه زمونږ داسې کسانو دي چې وړي کې ډیر خلک دي سی کنه او زه خو په دې فخر کوم چې الحمدلله مونږ وخت سر نه مونږ دې د نه دي کتلې چې دار باب ته دا دغه دی کنه چ خپل هم سم مثال ذهن او کم سړی راته خخکاری دوه غلې موټ ورکړې دي خو به هر حال زبر ته یو خبره وکم چې نن سبا کم مشرې
مطلب ارباب په زیار سنو کشر به پسې نه دا نوې کول چې الحمدلله دی کی شعور راغلی دی او آینده به لکه دی دغه رنګ کس نه راولي. بل زمونږ ارباب امیر صاحب نه ډیر زیات توقعات و دا چې په ړومبي ځل ګلزار خان د الله وبخي وفات شو کنه نو دا رالو نو ده به پخپله وی چې یاره موږ نه مخکې غلطې نه شوي دی انشاءالله را روانې به دا نه کیږي ګرځېدو به کنه. نو هغه شپږته میاشتې ده ته میلاو شوې بیا جنرال الیکشن رالو شپږته میاشتې ده ډېر منډې ترلې او دغه کنه بس ویل یاره اوس شته دی نه خو دا مړي ژوندو له بدلو اوس هغه مړي ژوندي م پریښې دي او لکه مخکې به نورو پسې دغه کېدو چې د اتوار په اتوار راځي او دا اوس اختر په اختر هم نه راځي موږ چېرته ونه لیدو چې ارباب صاحب راغلو. نو زموږ خپل کسان داسې دي کنه لکه د ارباب امیر هم زموږ د پاټۍ دی کنه زه ولې لګیا یم زه لکه زه به د پی ټی آی سپورټ کوم خو چې کوم کس صحیح نه وي کنه دا هغه به دغه نه کوم زه سپورټ نه کوم د اشتیاکرمل سپورټ په دې کوم چې په 100% کې کډیر نه وي کنه نو 50% کارونه به کړي دا ایم این اے دی تر اوسه پورې دا دی اوس موږ نار سړی ته پوسو کې یاره د بیبونه رالی ارباب صاحب کال دوه مخکې افتتاح کړی اوس څنګه چالو شو اوس وروره موږ سره د هغې جواب بیا نی خبرو کې د ځوان ډیر خوند دی خو پروګرام را نه بیا وګدیږي نو د وخت را کولو د ډیر مننه الله دې عزت وکړه مخکې زو لږ هلته کې هم لږ خبر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. اول خو راته خپل نوم وښیې چې نوم مو څه دی؟ زما نوم دی زین الله د غني رحمان حاجي صاحب ورور یم. حاجي دا راته ووایه دا کوم ځای کې چې موږ ناست یو دا ایریا چې کومه ده دا په څه نوم باندې مشهوره دی ته څه دی ته ویلې کېږي په غټه باندې صحبت ګړی او موږ په خپله باندې د غني رحمان په ګړۍ باندې مشهوري په دې ځای باندې او د دې علاقې چې دی ته چې کومې موږ چې کومې خبرې اورو موږ کومې وینو نو هغه خبرې داسې دي زړګیا چې دا کوم څه تاسو ولیدل په دې لار باندې تاسو په خپله باندې هم راغلي دا حالات په تاسو په خپله باندې هم لیدلي خو زمونږ د دې خلکو نه چې کومه ګیله ده د دې مشرانو نه داسې به ووایو چې د ارباب نو ظاهر نه د دغه نه د امیر نه او بیا د اشتیاق ورمړ نه چې زمونږ په دې علاقه باندې دی کوم وخت کې د ضرورت د ووټ راشي نو زمونږ سار او مازیګر تپوس کېږي خو د ووټ نه وروسته بیا زمونږ کلم چې ته تپوس نه دی شوی د دې نه سورځې مخکې زمونږ یو دوه میاشتې مخکې زمونږ یو دوه درې مړي وشو د هغه مړو په طلب کې هم دی چې ته نه دي راغلي چې ګینې مونږ ته یو هغه دا خبر هغه لږه تبه تسلي راکړې وې او موږ سره یې د مینې یو دوه خبرې کړې وې او نور د دې علاقې چې دی د دې علاقې موږ سره د یو قسم سہولت نشته دی زمونږ نه په دوه طرفه باندې ګیسونه لاړ یو ګیس چې دی نو رانه لاړ د ورمړو په روډ باندې یو چې دی د ترنو پارم په روډ باندې خو موږ د دې ګیسونو نه ډېر نامحرومه یو او پته نه لګېږي چې د کومې وجې نه موږ ته دا شی چې دی دا نه رسېږي نو ګیلمن موږ د دې خلکو نه په دغه خبرو باندې یو چې موږ ستاسو د کار ستاسو د روزګار ستاسو د مینې محبت وګیو د پیسو وګی نه یو چې تاسو موږ لرا کوي چې موږ په بچو وساتو دبرقدر ته وایه دلته کې چې مونږه دا کوم پښتو امینه کې یعنی مخامخ د ارباب امیر ایوب سه بنگله ده او د اغه غزه تاسو لکه غد تاسو د خبرې مطابق چې د اغه غزه غازان دلته خازا دوري دی شي د دې ځې الته خازا دوري دی شي ور سره چې کوم ده ټول زمکه د ارباب امیر ایوب په دغه باندې د یم سه برات دي د لارې کوسی چې کوم دي د سړکونه چې کوم دي دا کند کپرې چې دا مونږ وینو دا حالت زار زمدار چې کم دی د دې سوق دی وجه سکی دی شي او بل د دې ګیس خونتي سہولت نه دا عوام چې کم دی محروم دي ستاسو خو هم د سیاسي حلو زلو کې مالی دلی ای ګیله مو پزله کې راځي چې یاره ګیله خونده چې ګیله دا چې کم زمونږه د ګیله سړې وو او زمونږه مشر وو او زمونږ نتلې دی داغه ته پوسیم نه دی کړې بل دا د سی بو وایو چې دا ګیله من دغه خبرو نه مونږ یو چې دا زمونږ په دې ځای باندې د پلار د وخت نه راواله او تر اوسه پورې چې دی بیا پسې ارباب ظاهر راغی بیا پسې دا کشر ورور راغلی دی ارباب ایوب چې کوم دی څه نومې دی نومې رانه یو شو عامر خان عامر خان راغلی دی نو خدای شته چې تر اوسه پورې نه د لارې باغ ته نه ښکاري پته نه لګېږي زمونږ دا حالات پته ته نه ښکاریږي زمونږ نه تر اوسه پورې د وېنې چې ته څنګه مو شو نه زمونږ د روډ چې ته څنګه پروګرام شو نو مونږ په دې کې یو چې دومره د زمونږ د علاقې ته دی راغلی وی چې دا حل یې لیدلی وی او زمونږ د حل نه څه فایده اخیستې وی او مونږ له څه سهولتې را کړې وی نو مونږ خو د کور د خوراک چې دی هغه خو مونږ د دې نه نه دي غوښتي او نه دي غواړو د دې ځای چې کوم ډسټرکټ ناظم دی کوم د ټاون ناظم دی هغه هم داسې چرته دا اظهار خیال نه کوي یادې ولس نه ناراضي یادې د دې مسایل چې کوم دی په دې نظر ثانی نه کوي نو په دې باندې کې کولې خو زمونږ د شپو وای چې د دې کدي زمونږ دغه و د
لیاقت خان نو هغه نبی ګل و نبی ګل خو بیا هم دومره وه چې یوه لارې را لکړې ده خدای شته په دغې باندې منکرېدی نه شو یوه لارې را لکړې ده او د لیاقت د طرفه خو مونږ خدای شته که تر اوسه پورې څه لیدلي او نه داسې به ووایو چې د کوم ستونزې حل یې زمونږ حل کړی دی ځکه چې زمونږ د کلي یو ټرانسفارمر دی هغه ټرانسفارمر چې اوس نو دا خلک ورته لاړل خو د هغې هم څه پته ونه لګېدله او بیا د کلي خلکو بیا پیسې را غونډې کړلې څه تقریبا 65,000 روپۍ پیدا کلي دي غریبانانو په 1500 په 200 راټولې کړلې او هغه خپل ټرانسفارمر یې د کلي ځان له پخپله باندې جوړ کړ ښه د دې سره خوا کې په دې لمنه کې چې دا کوم خلک پراته دي چې د دې داس د دومره مسایلو شکار دي د بالا او د میانا او د پایان او د کچوړه د باغوانان او د وغیره وغیره بیا خو دغه خلکو له لګه ګیلز نه د پکار چې هغه ګیلو نه هغه ګیلمن هم نه دي او کوم چې د دې د حلقې نه بار دي نو هغه خلکو له تحصیل لک لک کار کیم کوم چې زمونږ د دې د دې علاقې نه بار دي اوس داسې بوی سوکنی شو او باغوانان شو داسې به ووایي کوس کړی ور مړ شو منځ کړی ور مړ شو نو په دې کې دوی بیا هم څه نه څه کړي دي خو زمونږ د خپلې علاقې ته چې دی نو یو شی تر اوسه پورې نه دی شوی خو چې دلته کې یو شی نه دی شوی د دې ولس ته د رایې نه خو به تاسو ته دومره پته لګي چې آیا دوی که بیا ودرېدل نو بیا د کومې پاټۍ نه ودرېدل ووټ ورکوي یاره نو اوس دا نه شم زه ویلی چې دا به ورکړی شي او که ور به نه کړی شي ځکه چې دا د هر سړي خپل مزاج دی د دې نه که خیال یې کړی مخکې زمونږ د دغه چې و اشتیاق ورمټ صاحب راغلی و پخوا چې دی یو پیره ودرېدلی و نو د شپې په 10 بجې باندې راغلی و بیا دوباره چې کله د ضرورت د ووټ راغی نو بیا د شپې په 10 بجې باندې راغی خو زه تاته دا ویلی شم چې د مونږ ته پاس نه دي کتلي او د ده په ځای باندې خبرې زمونږ ارباب صاحب وکړلې او مونږ د ارباب صاحب د خاطر نه هغه ووټ وله ورکړو خو د هغې نه وروسته مونږ بیا دې په سترګو باندې نه لیدلی چې دا یاره دی خلکو له زه تلی وم او دا خلک چې دي خلکو ته ما سوال کړی و منت مې کړی و مونږ زمونږ نه دې غوښتونکی دی مونږ دې غوښتونکی نه یو مونږ ته د دغې غوښتونکی چې زمونږ دا لار ده زمونږ دا کوڅه ده زمونږ دا روډ دی چې د دې سهولت مونږ ته میلاو شي مونږ ته د ګیس میلاو شي نو هغه یو شی مونږ ته میلاو نه شو حالانکه د دې دپاره لکه په جار باندې مونږ دې ځای لره وغوښتل او دوی له مونږ هغه خپله میلمستیا م وکړه د هغې سره هغه خپله ناسته پاسته م وکړله خپله خوشحالي م وکړله چې کله به دوی راتلل نو د غني رحمان صاحب په نوم باندې به راتلل او غني رحمان صاحب چې د دنیا نه رخصت وکړ نو دوی د هغه غني رحمان په دعا کې مونږ ونه لیدل دوی مونږ سره شاملیت ونه کړ د چې نه یو دانشور دی د هغې خپل کتاب کې یو خبره لیکلې ده وایي که یو ځل چا دوکه کې خو هغه دې خود ووي که په دویم ځلې بیا دوکه کې نه وایم تا دې خود ووي خو زه چې کوم دغه ولس پسې ګرځم او د هغې د خبرې ریکارډ کوم او دغه مالدار بادار سرمایدار مینېګان امپیګانو ته یې د کیمرې په سترګه باندې خیما نو په دې کې زما د چا مطلب د چا انسرټ کول نه دي چا پسې بد ویل نه دي ځکه چې ډیر د پایانو دغه سي خلک دي چې اغي په ما باندې تنقید کوي خو د عام عوام چې کوم دي نو د دې د خبرې تاسو د کیمرې په سترګه باندې خپلې وینې په خپلې اوري باید کم د دې زی چې کم امینې د ارباب امیر ایوب سیبو اشتیاق ورمړو کم خوشدل خان خو هم زمونږ د حل کې دي خو بهرحال اغي ته هم مونږ دا ریکوست کوو چې تاسو سره نه زمونږ سره ذاتیات شته دي نه تاسو مونږ سره صداسي خبره تر شته دي نه مورک شریک شته دي خو فقط صرف دومره چې د خلکو ته د عزت په نظر باندې وګوري چې سبا مو عزت وکي او کني نو ان شاء الله چې تاسو کې دغه احساس شته تاسو کې د دې مرسته نشته دي نو دا خلک هم کم چې د ارباب امسی دي امسی توپ کې پراته دي به شکه چې هغه خلک باغی سره مرګرته وکي او ان شاء الله کم چې د هغه امسی توپ نه بهر دي او هغه ووټ ورکړي دي هغه ته کار نه کیږي نو وینم دغه خلکو دا سوچ او رایه داسي وینم چې دوی به دغه خلکو سره مرګرته نه کوي په کوم خلکو کې چې دغه خلکو احساس شته او دغه خلکو کارونه نه کوي کاکا درته وایا اخیری یو میسج تاسو د زړه خبره هغه زموږ د دې کیمرې په سترګه باندې تاسو ورکه چې څه ویل غواړئ نو زه خو داسې یم چې بې تعلیم یم او بې علم یم دومره ډېرې خبرې زما نه دي چې دا خو زه به دا میسج دې خلکو له ورکړم چې د حق او د ناک دي بلتون وکړي معلومات دې وکړي چې دا حق دي او دا نه حق دي پیژنګلي دې وکړي په دې
رڼا باندې چې دی نو په دې رڼا باندې موږ ډېرې پېرې دوکه را دوکه شو، خو چې نور دا خلک د دې خپلې دوکې نه ځان نامحرومه کړي او دې ته سوچ وکړي. صحیح د زین الله کاکا د خبرې مطلب دا دی چې بعضې خلک سودا په تیاره باندې کوي، نو په تیاره کې بیا هغه سونه او ګیلټ چې کوم دی هغه په یو ریټ باندې خرڅوي. اولس له پکار دی چې دوی سونه وپېژني چې سونه دا ده او ګیلټ وپېژني چې ګیلټ دا دي. په ډېره مینه خپل هوست دلشاد خاکسار له سره د خپلې ټیمو اجازت ورکوي. په لوی الله مسپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.